دوستانو یاد ساتے علماء کرام فرمائی چې دا خو غلا خو کبیره گنا دا خو دا غلا والا سیز باندے منز کول مکروح تحریمی دی کاغذ جان ماز دے کا سادر دے او کئی انسان دے سوٹے غلا کرو وغیرہ وغیرہ خو لیکن دا غلا والا سیز باندے منز کول یا دا غلا والا سیز کے منز کول دا بالکل مکروح تحریمی دی او پاتشو چکم دا خبر دا غلا نو غلا خو کبیره گناہ دا.